سلام ټول لیدونکو ته داونه بلا بلا شاسو ټولنیزو په خوده غوانه پاملرنه په ټولنیزو رسنیو کې ځانته راولې واخو په سر کې د اکثره غوانه نو د فیسبوک پر پانو د ملي پاوزې سر تیرو انزورونه لیدل کېږي او ترڅنګ دا سه پیغامونه لیکل شوې دي چې د افغانستان د ملي امنیت واکون د ملاتړ او ستاینې خبرې پېښېږي هم درنګه یو ویډیو هم داونه د ډیرو پهانو پاملرنه په ټولنیزو رسنیو کې ځانته واړه ول체 د افغان څنګه دیو محلي ټلویزیون دومل من د باس پر وخت سره شخړه کوي او یوې بل په سوكان وهی په دیړه ډیرو کسانو بیا پر زنګړې توګه لیکوالانو او خبريالانو صحتش برګون خو دلې په دیړه افغان سیډوم کیو لیکوال عبد الغفور لیوال د خپل د فیسبوک پر پنه لیکلې دی چو ويل چې خلکو د فرخوندل پېکه پند خسته دي داغه تراجيدي کوميدي تکرار اوس د ټلویزیونونو د استډیوګانو په ژوندوي پروګرامونو کې تکرارېږي لکه دا به د حالت په ډوډي خوښي شي ياو کارپو بل کارپو د دل لپاره څو پا کانو و هي چې د غونډي د غونډي فکر د غونډي فکر نه کوي دا د هم شو د بیان ازادي او د وړاندن ترمنز دا نې بلټوت باس د ساور دیومه او اتمې پاره و د رکسانو پر هغه غړلو او کوماتونو سخته نیو کې کولې چې په نه بخون کې جنایتونو لاس پورې کړی او امدارنګه یو شمیر کسانو د انتقال عدالت دی پلیکیدو وختونه کاوله او, او د ټکنالوژي لن رېڅه خبرونه چې پټولنيز ورسنوې کې ډېر په نړیواله ځانته اړولې ده دا د اونۍ د اپل شرکت اپل واچ بازار ته ورانې کړ چې څو میاشتې مینه وال په انتظار کې وو که څه هم چې دغه او کېار ساعت په نړیواله کچه د مطبوعاتو او خلکو ډېر په ملر نه ځانته اړولې خو امریکایي د ټکنالوژي د برخه امریکایي کارپره وې چې دا ساعت د اپل شرکت خو اعلانونه او د نورو برلولې محصولاتو لکه آیفون لکه بلې ډېر په ملر نه ځانته اړولې ده کنه لا تروسه د س کوم څه پک نشته چی د خلکو په ورځنوي چارو کې کوم د پام وړ اسانتیا مرسته کړې دا اوس مرانډه کتنې پر ټولنیزو رسدېو هله چی موږ په ټولنیزو رسنیو کې تاکید کړې ماننه